دا یو خو زه شکریا ادا کوم دا بعض وخت ترتیب داسې بدل بدل شي هغه سړی یو مایند جوړ کړی وي. زه شکریا ادا کوم د هغې ملګری چې په قام او په دې خاوره باندې مین دی، او زه دا ګوی او شهادت ورکوم چې کله په دې اولس سخته راغلې ده هغه ملګری سره د بچو چې کوم دی څنګ په څنګ مونږ سره په سړکونو ولاړی په عمر کې دی شي زمانہ کې دی نه شي بلکې یقیني زمانہ په عمر کم دی، خو خدمات دونه چې په رتبه باندې زور ته خپل استاد هم ویلی شم خپل مشر هم ویلی شم. خان بابا زه دغه عظمت ته سلام پیش کوم. نو ته اوس ماته دا وایې چې دونه غټ تمهید تړم نو دی کې به لنډې خبرې زه اوس څنګه وکړم. ملګرو یو د دو شیزونو نه به چې کوم دی نو مونږه د نن نه بعد به هغه اردو کې لفظ استعمال زما به الفاظ ډېر د پښتو نه وي ځکه چې بدبختي زمونږ دا ده یم پښتون خو په الفاظو کې کمزوري بعضې وخرا شي. اجتناب به دا کوو د جرګې نه او د سیمینارو نه به اوس لږ روزو. دا معامله چې روانه ده دا مقدمه روانه ده د پښتنو خاورې وسایل زما ډېر ګران قدرمن او د استاد درجم لري ډاکټر سهیل صاحب ډېر لوی تحقیق محقق لیکونکي داغه به کم کم صفت زو ویم او داغه دا خبره زړه وړاندې کوم چې اول خو راته ده وایي چې کوم پښتون دی په نوم یې راته ویلی شي چې هغه د وسایلو نه هم او د مسایلو نه هم چې کوم دی لا علم یا ناخبره وي. یو هم داسې نشته ډېر بخنې سره په څه شکل کې هغه د مسلو نه او د وسایلو نه خبر دی، خو د وخت ترجیحات او زمونږ چې کم رفتار دی دا شیزونه زمونږ پشا شوي دي او مونږ د جند او د رزق د پاره چې کوم دی اریان ناس یو. ملګرو زه یو شیز د تړوان دی اکدم او دغه ګورې زمونږ ازلي دشمن دی زیر ته په ګوته کوم اختلاف لرلی شي د اختلاف حق ګورې هر چا سره شته د اتفاق حد هر چا سره شته دشمن درته په ګوته کوم او دغه دشمن چې تر څو پورې زما په خاوره وي او زه بې بس او زه اودیم نو دی به مله نور دشمنان زیاتی نمبر ون دشمن زما په خاوره هغه یورینیم دی چې د هغې قیمت چې کوم دی په ارباو ډالرې کې دی دا زما نومنی غټ دشمن. دویم دشمن زما په خاوره په غرونو کې تامبه ده. بل دشمن زما په خاوره په غرونو زما ولاړ ځنګلات دي د نختر او د دیار هغه ونې دي. بل دشمن زما هغه غیرتی اوبه دي چې هغه زما د غرونو نه را تیریږي نو هغې کې طاقت الله تعالی دونه پیدا کړی چې 77,000 میگاواټ بجلی نه زیاته هغې پیدا کولو چې کوم دی نو هغې کې طاقت شته. اوم دغه اوبه ته راواله او د اټک د پل د لاندې چې کله دی تیریږي نو لږ سخت لفظ استعمال کوم عقیل جان دغه غیرتي اوبه چې کله د اټک د پل د لاندې تیریږي نو قدرتي کار دی بې غیرته شي دی کې بیا دونه طاقت پاتې نی چې دی مخکې تاله یو میگاواټ بجلی پیدا کیدی شي. زه غلط یم. بیا راځو بل دشمن درته په ګوته کوم هغه زما دی مادنیات چې مونږ ورته جیمسټون هم وایو یا نور شیزونه. زما دی بچی دلته یو خبر وکړه بچی زمرد چې کوم دی او د زمرد تاجر دی دا دواړه دا کاڼې هم او تاجر هم په نقصان نه دی روان. که په نقصان روانو نو زمرد به صرف چې کوم دی د منګورې غر پورې به محدود وي بیا به په مکان باغ کې چې کوم دی نو کان به نه پیدا کېده. بیا به چې کوم دی په باجوړ کې به زمرد نه راوتل
بیا با پا نور زینو کی زمرود نراوتل ڈیمانڈ ایم زیاد تی بیا با پا چترال کیم نراوتل یدی مطلب داری چی دا سنت یا دغا شعبہ چکم دے دا مخ پا ترقی دا رازم در تا لگ نن دا پختنو اپریشن در تا زکو ما خوشفیمین لگ روزے دا سماتا خو خکاری چی روایتی طریقو سر مونگا اغا دا پنجاب فوبیا چکم دے چرتا داسی حساب دے زنگا پا کپرے کے پروتا مونگا کارتا نپری دی چرتا داس خونے نے چمگا دا پنجاب فوبیا چکم دے مونگا مفلوج کرو او مونگا زان تا دا جواز جوڑو چرا چونکہ دغا مسئلہ پرتا دا نو مونگا مخ پڑوان دینے شتلے بل پا دے کے تا اس سر پا دے پی خور کے پا ملاگوری کے دا دنیا نایاب کانے بیسنسائٹ تا سر پروت دے تا سرا دا دنیا نایاب پنک کلر شکم دے دا کاٹلنگ ٹوپاس پکرات چور تا مونگا ہوئی آگا تا سر پروت دے تا پی سو اکڑل بیا رازو تا سرا پا مومند ہر یو غر شکم دے دا دا نفرائٹو او دا جیڈ شکم دے آگا ڈک دے چی چینیان اور پس زان وجنی بیا رازو تا سرا پا مردان کے او پا بنیر کے او گیر چاپیرا تا سرا دا دنیا بہترین سنگ مرمر ماربل تا سر پروت دی بیا تا سرا پا بٹکنڈی پا مانسرا کے تا سرا دا دنیا گران ترین کورنڈم چمنگ اور توایو نیلم او یاقوت تا سرا پراتی دی چی یورپ اور پس زان وجنی بیا رازو تا سرا لرے رے نبوزم پا درہ کے تا سرا چکم دیرے دنیا بہترین کوئلہ تا سرا پراتا دا دا ستا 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 دشمن تا سرا تا تا پا گتا کم تا سرا خو گل او گلابم دونا بہترین پروت تے پا دے خورا بانے چی دا غی شاد عرب چکم دینو آگے دا بیر شاد او دا دغی گلون شاد تانے چکم دے پا ڈالر رکے خلی بیا تا سرا دل تا کے ٹورزم تا سرا دا سے پروت تے چی پا غی بانے تا ہر سکولے شے اس رازم لگ حقیقتونو تا ز مولانا صاحب دا کلی سزی شاعت ناس تے دیر بہترین طریقے سرا اور دیر خط طریقے سرا غا زیم دا مقدمہ چکم دے غدا پیش پرو ز دی معشومیم چکم سٹیٹسٹک پدغ پیراڈائم کی کم مسئلے کی خو دے غا دیر جامعہ وے خبر دے کہ دونوں شو چیز اس ماتم دا گران شو کہ جان دے کہ اس پا کم طریقہ بانی ریپیٹیشن نزان بچ کو چیز مرگرو ٹیم ہم بچ شی خو سادہ سادہ خبر ایک دم ملگرو دا چی کم دشمن در تما پا گو تک ولی صفا خبر نکوے پنجاب پا دے وسائلو بانی ستا نری ناست ستا اسٹیبلشمنٹ اور ستا فوج چکم دے گا پا دے وسائلو بانی غاصب ناست تی چی نن مثال د دو مگو د یو پیشو ور کې چې دو مګي په جګړه شوي او پیشو په را غرم کړو هغه دواړه خو نه خوغه پیشو چې کوم دی هغه ستا پینډې رستا اسلام آباد نه دی او نه ستا لاهور او پنجاب دی کلو کلو خبرې چې نه کوي نو چې پرون کم عمل په کابل کې وشو دا عمل د سره کېدو والے دی کو پښتانه د خپل ماضی نه او د ماضی قریب نه سبق اوچت نه کوي او سبق تے وان نخل ہے نو زما یقین دی چھ کی دیشی پر روان دور کے مونگ بدل تا چھ کم دے نو تازیتی ریفرنسونو بکو چرتا پا پا شکل باندے چھ کم دے درب والاڑی چرتا پا پا ڈاکٹر سوہیل باندے درب والاڑی پشمیر دن محققین ڈاکٹران دا امن چھ کم پیروکار دی دادن وجنی دادن اڑی زما یو رخت مسئلہ دا وسائل هم دا خو بل رخت غٹ مسئلہ چکم دے زما دا سروائیول زما دا جند هم دا ما بدبختی دا زد ریاست لے چکم دے نو کلرک او کلاس فور پیدا کم قصور دا پنجاب نرے ملگرو قصور ز زیمہ ز پختون زما زویلا لسم نی پاس کرے او زه په دې غم کې چیرې په هیلت ډیپارټمنټ کې په ایجوکیشن کې به کوم دی استاذي به رااله کوي او ماغه پنجابي او ماغه سندي دغه په کور کې چې ماشوم پیدا شي نغه پیدا شي دغه لپاره چې کوم دی نو مخکې نه سوچ شوی چې د له بزې یو انډستری یو یونټ په کولاوم دی بم په کې چې کوم دی جون خطرې او د سره چې کوم دی
د دې گاون چې کم نور کسان دی غبم بسره د درې کی زچ ډیر غټ سرمایدار شم نو زدل تک چې کم نه نو رحیم میډیکل سنټر ودروم یا اکبر میډیکل سنټر ودروم او یا چې کم دی یو غټ پلازا جوړ کم او غیر صرف او صرف یو منشي ولا ساتم چې غماله کرای را غونډي دا ظلم چې کم دی نو تاسو سره پنجاب یا سن نه کوي دا ظلم پختون چې کم دی پخپل پختون او د خاورې سره کوي درته وای چې پښتنو سونه محققین پیدا کړل سونه تحقیق والے پیدا کړل سونه پی ایچ ڈی پیدا کړل نن ڈاکٹر صاحب ډیر خبر وکړه فاروق شاہ صاحب که زه په نوم کې غلط نشم زه پخپل یو جمالوجسٹ یم د کانو دغه لیک ډیر پوه چې کوم دی په دغه باندې کار کوم د سټوډنټانو لپاره عمدغه غم دی عمدغه د وسایلو شیز دی دا ټول مې هغې خپل کتاب ته چې کوم را روان دی هغې ته مې راچولی دی د دې دپاره چې دا خلک خبر شي د دې هر څه نه چې مونږ سره د دنیا هر نعمت شته خو که نشته د راویستو طریقې را سره نشته دنیا ته چې کوم دی د رسولو مارکیټینګ طریقې را سره نشته ملګرو خبرې ډېرې دي لنډه لنډه خبره ده چې نن د اباسینو بره تا نه هر څونه کیوسک چې ځي زه اوس هغه سټیټسټک ته نه ځم هغې ماشومې ډېر ښه طریقې سره وکړه ستا د اټک د پل د لاندې چې کمې اوبه تا نه ضایع ځي ستا په هر دور کې چې کوم دی نو وزیر اعلی پښتون پاتې شوی دی د خاورې پنجابي نه پاتې شوی ولې 46 لاکھ هیکر ځمکه د جنوبي اضلاع چې کوم دی نو هغه شاړه پرته ده ولې چشمه لیفت کینال چې کوم دی هغه نه جوړیږي او د نورو صوبو چې کوم دی کوم غټ غټې پروجیکټ وي هغه جوړ شوی د چا چا نه د کوم پښتون وزیر اعلی نه زه ګیلې شروع کوم دشمنی خو دې خلکو ما سره کړې ده زه صرف د پنجاب د گریوان او زه ټولو ملګرو ته دا خواست کوم زه غلط هم کېدی شم د پنجاب د فوبیا نه چې کوم دی راوتل پکار دی که نه روزه د خدای په ذات ته قسم خورم چې دغه سستی هم دغه شی چې کوم دی ستاسو نه راچاپیری او تاسو دغه خپسه به چې کوم دی نه پرېږدي راځئ خپل چې کوم دی په خپلو وسایلو کې په خپل قیادت کې چې کوم دی خپل کار شروع کړي زه که 46 لاکھ هیکر ځمکه آباد کړه نو ته به نن چوکر نه خورې ته به بوز چې کوم دی هغه به نه خورې ته به چې کوم دی نو شهباز شریف ته او پرویز الهي ته به کنځلې نه کوې نه به ته هغوی ته محتاج یې دغه ځمکه خو آباده کړه راځه راځه چې پرلت ته ماته دا وایې چې یاره مثال طور باندې کینو او اسلام آباد ته پرلت وو راځه را پرلت د وزیر اعلی هاوس مخې ته چې کوم دی پرلت وو چې چشمه رایډ دغه کینال چې کوم دی دغه منصوبه ولې نه جوړه ملګرو لږ برازو خپل حقیقت پسندې ته نن زما کلتور چې کوم دی غم په خطر کې دی ما سوکړل نن چې کومې ډرامې جوړیږي نن چې کوم فلمونه جوړیږي ته په هغې فلمونو کې زما کرکټر وګوره چې کوم واسکټ په هغې کې ماته اچي ما ته خو چېرته زما مور بیبي چې کوم دی هغه واسکټ نه دی اچولې ما ته خو چېرته پلار چې کوم دی نو 2 میله ټوپک ماله نه دی راکړې ما له خو چېرته پلار چې کوم دی هغه ماته دا نه دی خولې چې ته به د یو سیټ او د یو سرمایدار په کور به په ګیټ باندې به چې کوم دی ته به چوکیدارې خو ما سره زما خپل ډرامه نشته ما سره زما خپل وسایل چې کوم دی هغه زه نه استعمالوم ما سره زما خپل چینل نشته ما سره زما خپل میډیا نشته چې زه د دغې میډیا وار چې کوم دی زه مقابله وکم کوم پښتون به چې هغه د پنجاب او د سند سرمایدارونه چې کوم دی کمزورې دی خبره بیا راځي هغه ترجیحاتو ته اول خپل پښتون چې کوم دی هغه راویښ کړي دغه غیرت او هغه شیز راویښ کړي بیا چې کوم دی پکار دی چې موږ بل اړخ ته لاړ شو د دې نه مخکې چې زما سیکرټري صاحب هغه خوځېدل شروع کړل زه بس دا خپله خبره په دې باندې راغونډوم ملګرو آئین دا وایي چې د آئین کوم یو شک سره چا غداری وکړه هغه به غداری وطن وي همدغه شانتې ده این ایف سی ایوارډ په آئین کې چې کوم دی ما لپاره دی خو ما له دا ریاست نه راکوي نو غدار چې کوم دی نو هغه پښتون نه دی غدار دا ریاست دی
مالا د آئین د هر یو شک چی وی ا ماشومې بیان کو 161 کلاس 1 او پیراگراف 2 دا غی مطابق ما ته هر یو شی شکم دا غما ته کاغه گیسی که زما پټرول دی که زما بجلی دا دا غی حق ما ته د آئین په دغه شک ما ته حاصل لې مال نه راکینو غدار شکم نه دغه پارلیمنت او غدار دغه ریاست دی خو زه نور ډیټیل کې ارته نظم یو خواست کوم ټول ملګرو ته او د دې درون محفل په وساطت سره چې بنگال په کم طریقه زمونږ جدا شو خوش قسمت خلکو نن د بنگال اکانومي تاسو وګورئ هغوی پہ مزے کئی داغوی صرف یو کاٹن یو جینس شکم دے او داغوی یو کب او یو کیلا او روجی نن شکم دے دا بنگالیانو معیشت اگے مضبوط کرے دے ز دلت مرم ز پا کابل کے مرم ز پا کراچے کے مرم ز پا عربو کے مرم ز پا لاہور کے ہم رم زدا ویم چې زه په خپل وسایلو مال اختیار راکا او زما پختون مرګره به کوم دی یارور هغه به په عربو کې کار نه کوي په پنجاب کې به کار نه کوي دا فلسفه غلطی دی یو شی زیات ساته انقلاب کوم دی د انقلاب د چکرونو روزه هغه د مارکسیزم انقلاب کوم دی هغه او وخت له دار د ټوپک دور نه وي دا د بیلټ او د سیاست دور دی خپل مقدمه چې ګټي نو هغه به د ووټ په طاقت به ګټي د بیلټ په طاقت به ګټي د بلټ په طاقت چې کم دی هغه تنه شي ګټلې زه خپل خبره بس په دې راغونډم ملګرو خبرې ډېری دي وخم کم دی او په کار دی چې نور مقررین نوم ورو خو زه په تلو تلو کې دغه یو خاص کوم چې راځه ک وسایل را لسوک نه راکې نو مار ته په ګوته کې چوم دغه یو کس دی نو بیا په هر پښتون دا لازم ده چې هغه د پخپل کور پخپل دیرا پخپل مټ ته چې کوم نه هغه تورې جنډې دی اتړي او د اسټابلیشمنت ته د اسلام آباد ته اسلام آباد دونه قصوروار نه لري سونه قصوروار چې سر په گاوند پینډه ده خو دنیا ته به دا خل غواړي چې پښتون د خپل حق لپاره هم د امن د پاره هم او د خپل بقا د پاره هم چې کوم دی اغا د دنیا نه مطالبه کوي او زمونږ د پښتنو په خوره باندې د ټول نه ارزان شیز دی بچای مو وي د نور مرګرو مو چې اوبه او بجلی د ټول نه ارزان زه پیدا کوم دا غین ملګرو په تلو تلو کې ارزان شیز درته خیم قدر وکي زمونږ د اوبو نه او زمونږ د بجلی نه ارزان چې کوم دی هغه د پښتون وینه د وینه چې هغه د دې خلکو د خواهشاتو د تکمیل د دوی د ډالرو د ګټلو لپاره د پښتون وینه دونه ارزانه ده او دونه بې قدره ده چې دې د کابل په جومات کې هم چې کوم دی دې بهیږي دې د مینا بازار په دکانونو او په دغه درو دیوار باندې چې کوم دی هم دغه ساز کیشته او دی په کراچۍ کې مرین زما خپل خیال چې وسایل سره سره چې کوم دی د جن او د بقا خبرم نه ډیر مننه.